Και... Δεν σε είδες, είναι. Τίκτε, τάκτε, σε جهان مننه کوم چې د شیرګړ دا مشران شکر دې دوره جمدید دا لکان خو به سن و یو دې دا مشران جمدید ډیر خپل پروګرام ډیر خپل پوزیشن روان دی الله دې دا سی پروګرامونه په پښتونخوا کې نورم ډیر کې چې دې پښتنو د پښتو سره او د پښتنو د یو بل سره مینه پیدا شي بس شیرنه بدغه وہ متا ستا په پښتنه مینا باندې چې دغه راز د دې غرض د سوال سو خبريږي دغه راز د دې غرض د سوال سو خبريږي زما د ستړي ژوندانه د خال سو خبريږي او صرف د شیر په اوریدو مې خلک وا وا کوي نور د دې شیر د جوړېدو د خیال سو خبريږي چې صرف د شیر په اورېدو مې خلک وا وا کوي نور د دې شیر د جوړېدو د خیاله سو خبرېږي او زه خیر دې هر وخت په راتلو دې مجبورو منه خو کله ناکله خو راځه مې خواله سو خبرېږي او دغه سو شعرونه نور چې څنګه چې په اوړي او په جمي باندې نور بدلېږي نو داسې د وخت یاران د وخت سره اکثر بدلېږي او زړګیه ما به درته وي خو تا به نه منله چې خپلې ډېر پورې په چل او په هنر بدلېږي مننه چې زړګیه ما به درته وي خو تا به نه منله چې خپلې ډېر ګورې په چل او په هنر بدلېږي تا ته به هر سړی د ځان په شان ریښتونې ښکاري خو دا د باور نه دي دا خلک ګورې زر بدلېږي او هغه خو اوس لا د جنون په لاره تک شورو که دنیا به بله وي ملګرو چې اوتر بدلېږي او دغه سو شعرونه به نور هم په پښتنه مینه ووایمه چې ستاسو په کوڅو کې د خپو پلونه به مې پاتې شي دغه د شعرګر د ټولو پښتنو ته چې ستاسو په کوڅو کې د خپو پلونه به مې پاتې شي او زه به ترېنه لاړ شم خو یادونه به مې پاتې شي او بیا ورته زما په سترګو ګوره که د یاد شومه او زوړم هر دیوال ته تصویرونه به مې پاتې شي او لږ څه ته مې پرېږده مرګه دومره زر مې مه وجنه زړه کې ډېر نیمګړي ارمانونه به مې پاتې شي او دغه سرمایه مې د اوتر جنون له ډېره ده او خیر دی که زه مړ شم خو شعرونه به مې پاتې شي او دغه سو شعرونه نور هم په پښتنه مینه چې دی کوم یم ارمان چې زه استاد سرجیم ناست یم گوهر نوید سیب و ادی رحمان سیب تر لالی وی خادی رحمان سیب تو نزد زایر شاک ارمان ادی رحمان سیب تازو پا دین نزد مالا خوشحالا چی با ما مانی پا سٹیج نیو بایی گی با دی استازانو دا برکتا کنه ازا دا خو نظم دی چې جون می ټول تیر کړی ښه په ناز او په انداز وي بیا بیا دې نظم دا وضاحت کوم چې زه په خپله شپنکی یم او کله کله چې مې ساروي ډېر ستړی کړي نو دا مې هغه تمنا کړې په دې ګورې استادان خفه کېږي نه چې ژوند می ټول تیر کړی ښه په ناز او په انداز وي او چې ستړی مې ساروي کې وام چې زم چرته استاد وي او څلېرش ګېنټې ورځ کې مې پنځه ګېنټې ډیوټي وي چې سار څه ټایم راتللی بس زما خپل مرضي وي جمعه چوټي مې خپله وي اتوار مې سرکاري وي میر خان صاحب زمون سره هغه کار وکړ لکه چار بانک چې په دشمنی کې سړی سسکي او بانک پرې روان یو بیا دغه چې څلېرش ګېنټې ورځ کې مې پنځه ګېنټې ډیوټي وي چې سار څه ټایم راتللی بس زما خپله مرضي وي جمعه چوټي مې خپله وي اتوار مې سرکاري وي سادر مې جوخه غوستې وي نه بیلټ وي نه وردي وي او په ټول اسکول مې ځان له جوړه کړې بادشاهي وې چې ناس وې په کرسۍ کې لګولې مې هینډ پرې وې نو چې نه د چا ما تخت وې نه په ما د چا آواز وې او چې ستړی مې ساروي کې ویم چې زم چرته استاد وې او په لږه مې کار نه کېږي اتیا زره تنخواه وې په هر جب کې چې شل زره روپۍ پرتې زما وې ولاړه د کور مخې ته مې توره کرولا وې وړو چې رالپۍ راوړې د چا چې لنګې غواوې
او په لو کې شاګردان را سره شل کسه لګیا وي په زړه کې چې مې څه راتلې قبول مې دعا وې نو راتللی په سکوټر خو چې جوړ کړی مې تجاز وی او چې ستړی مې څاروي کې وام چې زم چرته استاد وې او په سر کې سپین نشته ایله اوس ته ځوانېدو دی په تله چې وتلی پنځه څلوېښت کیلو دی څه لږ ډېرې زده کړې دي استاد مې د اردو دی د یو شعر تشریح نه کوي مین په کخانو دی او دا خان استاد یادوم څنګه ژوندې د مزو دی نو استاد یې لږ اوتر په دیم پوه کړی په دې راز وی او چې ستړی مې څاروي کې ویم چې زم چرته استاد وی او بس دغه آخري غزل چې د انتظار ډیوه مې مړه کړه چې ته نه راتللې سورنوید صاحب چې د انتظار ډیوه مې مړه کړه چې ته نه راتللې د زړه په کور کې مې تیاره کړه چې ته نه راتللې او خپلې بې وسې تنخواهۍ او خاموشۍ چې تنګ کړم د ډېره سوخته مې ناره کړه چې ته نه راتللې او ستا د یادونو ښاپیري چې رانه ګیر چاپیر شو ورته شروع مې ستا کیسه کړه چې ته نه راتللې او یاره پتا چې مې د پړې وړې د زور وس نه لیده جوړ ملامته مې واده کړه چې ته نه راتللې او د لیونی زړګي قرار ده د ثواب په بانا ځانله مې صبر وظیفه کړه چې ته نه راتللې او بیا پکې ماله کروندې د مینې خوند نه راکړه او د جنون دښته مې تاله کړه چې ته نه راتللې او اوتره ډېر مې ورته وکتل په تمه تمه او هیر مې پورې دروازه کړه چې ته نه راتللې.